السلام عليكم من اولو سنگه امید کوم چې روغ جوړ بو وي من اولو دوه ویډیو د استقامه خوست قربونی دی پورا روان قربونی دا پلیز که کبه ما وی ګور ضروری او معلومات پکې ډیر دي تاسو ته پورا او ضروری وګور ان شاء الله چې پیدا مو وشي او اس کې کومه پلیز څخه چې دا ډیر ضروری ویډیو دا خوست قربونی پورا کې دا ټول یو بس شریکم کې یو بل ته وسته راوسته چې سو کوم تر پیدا وری نو موږ پر ست کا جاری ده تاسو پر به موږ ست کا جاری جوړ شي او ورسه ویډیو ګوره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زمون دو نن د جمعه مبارک ورځ به تیر شو الله زه نن یو سو خبرې کول غواړم تاسو سره د سنت ابراهیمی علیه السلام قربانه په حق لبنه څنګه تاسو ته پاتره ان شاء الله چې نیکسټ منت کې به قربانۍ وختار وي هر انسان هر مسلمان دا کوشش کوي چې هره زه شانه شا قربانۍ وکړم خو بدقسمتي زموږ دغه ده چې موږ اکثر نیت پکې دغه وي نیت او خواهش مو دغه وي چې قربانۍ موږ صرف د نومې د پاره وکړو او د پراج د پاره وکړو حالانکه د قربانۍ چې کوم حقوق دي مسلمانو کې موږ ته پاته نشته دی او نه موږ هغې پته لګول غواړو نو زه تاسو ته یو څو خبرې قربانۍ په حق کوم کشمیر ادب لار کې بېس مباحثې کوي تاسو ته چې قربانۍ کې څنګه څه کول پکار وي چې داسې کسان وي اکثر ډوبله چې هغې د دې بیاناتو نه محرومه وي زه د خپل چینل په سطح باندې یو پیغام د کول غواړم چې نمبر یک خو څوک هم چې د قربانۍ خواهش لري نو هغې دپاره پهله نمبر یک دا خبره ده دغه پکې شرط دی چې رزق حلال صفا سترا مشترک قربانی کوم او علماي کرام یې چې کوم کس مشترک قربانی کې دیو کس پیسې حرام وي نو د هغې قربانۍ ټول ورسره ختمه شوه الله خراب شوه موږ وګورو خپل چم ګوند کې چا سره موږ قربانۍ کوو قربانۍ نیسو نو آیا دې موږ چې کوم درې کسان وي پنځه کسان وي اوه کسان وي یا هغې مول څنګه دی ای کونج نه روسي کونج کې ګټي څنګه ګټي حرام دی حلال دی سود کاروبار دی ای بینک لیندین دی پکې نو هغې چې د یوه کس پیسې هم دغسې وي د ټولې پیسې حرامې ټوله قرباني ختمه هسې بس ټوپ منی دي او بله دو چې نمبر دو څوک هم چې قرباني کوي ما خپل تجویز دغه دی چې څوک هم قرباني کوي هغې دپاره دغه مشوره ده چې ځان ته یو ګوشت ارمنې وکړې بهترینه قرباني به هغه وي که چیرې تو پیسه حرامه وي نو تو د پیسو د وجې نه به نورو خلکو قرباني ځای نه شي او که چیرې تو پیسه حلاله وي نو امید ده چې تو قرباني به انشاءالله الله تعالی په خپل دربار کې قبولوي ویل چې د قربانۍ مقصد چې څه ده که نه نو هغه دغه ده چې حلال روزی بنې حلال کمایې بنې حلال دولت بنې موږ خپل قرباني وکړو او قرباني الله تعالی ته قبوله شي عزتمندو تاسو ته پته ده که نه معاشره کې هرنګې خلک شته دی د حرامو حلالو تمیز ختم شوی دی ټوټلي ختم دی بس څوک چې چېرته هم قرباني کوي که د مسافر رونه خویندې قرباني کوي نو هلته کې خو والله وایم چې څه حساب به وي مسافرو قرباني خو هغو ته درخواست کوم چې چاته هم پاکستان کې قرباني راستوي خپلو عزیزانو ته نو اول ځان ته یې وکړې که چا پنځه کسان وي په کور کې نو شپږم ځان سره پکې پردی مه انوالو کوې چې دوسته پاتې چې موږ پیسې حلالې دي
برا ذا يوكاس من كالو إن وولكو دي هرومو ولا كربوني مزاج ولا نبغى مقصد بدا خلاص شيء سوق تي كربوني كي كدري كسون مني كوركي كذي وبدري ويلو كي كبدري ويني بي بيبو كاسبي كنا زون دا كذا زارو ولا خوست بدا غنيات شيء زد كربوني كم دالات لا يرضو دي بورا كربوني مطلب إبراهيم عليه السلام سناتي أقام جون دكوا بس إذا تمندو فيديو زمان لو غرما لكن سي لوس بسيلي ستالي شلو كم جان لغاية ما توستا أو بايان تقوم أميد دي مقصد بنيوم بيشي بي بلا قرباني ساپو سوتي حلو لغو سوتي چه كمات پرس توستا دي قرباني جو كم ريوارز دي أغا ملوشي أو توسي أفسوس ونكي جي أفسوس مجھے تو خبر من نلی بي او قربانی مو زیکڑی نوی بس چیتا او سی خود آبودو سی پل لیل آمس پورم او ویڈیو سا شیر که زوری چی نور خلق تن ابرا اولی مطلب پیدا اولی بس اجزاد رو خلم ویڈیو جی جی او نیکس ویڈیو دی پر انشاءاللہ مو سراو سی مجھے با ویڈیو گوان تست رو خیر سا اصلاحی معلوماتی ویڈیو گوانی علاقائی ویڈیو گوانی چیتا او سی خود آبودو سی بلیل آفامون